زموږ سره چې کوم دی نو دا مخامخ دا ټوټل بون چې کوم دی نو دا زموږ سره بیا فیشل بون دي. اوس په دې نیکسټ سلایډ کې به دا مونږ وایو. کو تاسو وینئ زموږ سره چې کوم دی نو دلته دې ته ویل کېږي آی اوربټ. په دې کې ځان له خپل بونز دي هغه بیا مونږ وروسته وایو. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره فرنټل بون چې کوم دی نو دې ته د فور هیډ بون هم ویلی کېږي. دې چې کوم دی نو د آی سیکټ ما چې تاسو ته اوس کوم اوربیټل کیویټي وښودله ما چې تاسو د اوربیټل کیویټي دا د دې اوربیټل کیویټي په فارمیشن کې هم د مدد علی کو تاسو وینئ دا روپ چې څومره ښکاري دا بره چت شان چې څومره ښکاري د دې اوربیټل کیویټي نو دا جوړه د فرنټل بون نه دې سایډ ته هم کو د تاسو ته ښکاري نو دا زموږ سره فرنټل بون حصہ ده. په دې فرنټل بون کې دلته کو تاسو وینئ نو یو فورامین دی. فورامین څه ته وایي د دې جواب به زه تاسو نه بیا په کمنټس کې به رشته تاسو ماته ولیکئ چې دا فورامین ویلې کېږي څه ته او لازمي هر سټوډنټ به ماته لیکي چې فورامین څه ته وایي. د دې جواب به زه تاسو نه په کمنټس کې غواړم. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو دا کم پرومیننٹ ریجز چې کم دي مطلب د دې آی اوربټ چې کم پرومیننٹ ریجز دي مطلب پرومیننٹ لفظ یاد همیشه یاد ساتئ نمایه ظاهره چې کم کنارې تاسو ته ښکاري په دې کې ټیک شو نو دا اصل کې هم دقه بون جوړوي. د دې نه علاوه چې کم دی نو دلته دوه ساینوسز وي یو ښی سایډ ته یو ګس سایډ ته ځکه چې زموږ سره د مخ دوه سایډونه دي یو ښی سایډ دی یو ګس سایډ دی نو زموږ سره دغلته دوه ساینوسز وي او هغې ساینوسز ته نوم ویل کېږي فرنټل ساینوس. ولې ورته فرنټل ساینوس ویل کېږي ځکه چې په دې بون کې دا ساینوس موجود دي. بله خبره د ساینوس دا ساینوس څه ته ویل کېږي دا به هم تاسو ماله د جواب انشاءالله په کمنټ کې راکوئ لازمي. زه به سبا چې کوم دی ټولو کمنټس ګورم چې په هغې کې ماته لیکلی شوي چې یو ساینوس څه ته ویل کېږي او یو فورامین څه ته ویل کېږي. د هغې نه علاوه چې کوم دی فرنټل بون چې کوم دی نو دې زموږ سره د کارونل سچر په ذریعه باندې د پیریټل بون سره پوسټیریر سایډ ته میلاویږي. پوسټیریر سایډ مطلب شاته طرف ته. کو تاسو دې ډایګرام ته وګورئ نو زموږ سره دا کارونل سچر دی دا چې کوم تاسو ته ښکاري نو فرنټل بون په پوسټیریر سایډ باندې د کارونل سچر په ذریعه سره د پیریټل بون سره میلاویږي. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو په فرنټ سایډ باندې لاندې سایډ ته یا انټیریر سایډ ته چې کوم دی نو دی د زایګومیټک بون سره میلاو وي او د هغې نه علاوه نازل بون سره دی میلاو وي. که تاسو دلته وینئ دا زموږ سره زایګومیټک بون دی دا زموږ سره فرنټل بون دی نو پوسټیریر سایډ ته زموږ سره چې کوم دی پیریټل بون دا د فرنټل بون سره میلاو دی. په دې یو سایډ ته چې کوم دی د دا هم تقریبا پوسټیریر سایډ راځي لیټرل سایډ او پوسټیریر سایډ راځي نو زموږ سره دا چې کوم دی دلته د سپینوایډ سره لږه حصه میلاو ده. لږه حصه چې کوم دی نو هغه زموږ سره د زایګومیټک بون سره میلاو ده. د هغې نه علاوه د نازل بون سره ده د میګزیلا سره هم میلاو دی لږ شان. دلته چې کوم دی نو انټرنل سایډ ته کو تاسو ووینئ د ایتمویډ بون سره هم دی میلاو دی. لکریمل بون سره هم میلاو دی. لکریمل بون ته رښتیا لکریمل بون ولې ویل کېږي ما تاسو ته وایي چې په دې کې زموږ سره دا یو ورکوټی بون دی دې ته لکریمل بون ویل کېږي. اصل کې دغلته زموږ سره لکریمل ګلینډ پروت دی. زموږ سره چې کومې اوښکې دي نو هغه په دغه ځایونو کې پرتې دي او لکریمیشن ویل کېږي اصل کې اوښکو ته. ټیرز چې کوم دي نو هغې ته لکریمل ویل کېږي. دا ځان سره لږ نوټ ساتئ. نارملی چې کوم دی لکریمل ګلینډ زموږ سره بره او سوپیریر سایډ ته دلته پروت وي په دې اوربیټل دغه کې خو بیا د هغې کم کنلي کولي چې کوم دي او ورسره چې کوم دی لکریمل سیک چې کوم د هغې دی نو هغه په دې ایریا کې پروت وي. د دې وجې نه دې ته لکریمل بون ویلی کېږي. د هغې نه علاوه چې کوم دی د فرنټل بون چې کوم دی نو دا د زایګومیټک بون سره میلاویږي سپینوایډ بون سره لکریمل نازل اینډ ایتمویډل بون سره میلاویږي د یو فایبرس جوینټ په مدد سره. نو دا شیزونه چې کوم دی نو دا به تاسو ته یاد پاتې کېدل پکار دي. ما تاسو ته په اوله کې ویلي او بار درته وایم چې ټپوګرافیکل اناټمي لازمي ده. ټپوګرافیکل اناټمي څه ته ویل کېږي؟ ټپوګرافیکل اناټمي دا هغه اناټمي ده چې په کم کې د یو ارګن د بل ارګن سره ریلیشنشپ معلومیږي. مثلا سټمک دی د سټمک نه بره څه پروت دی بره مطلب سوپیریر د سټمک نه سوپیریر څه پروت دی رایټ سایډ ته څه پروت دی لیفټ سایډ ته څه پروت دی انپیریر ته څه پروت دی انټیریر ته څه پروت دی مطلب مخې ته پوسټیریر ته څه پروت دی مطلب شاته ته څه پروت دی. نو دې ته ویل کېږي اصل کې ټپوګرافیکل اناټمي مطلب د یو ارګن د بل ارګن سره ریلیشن معلومول
هغې ته ویل کېږي ټپوګرافیکل اناټمي. نو د دې بون ټپوګرافیکل اناټمي دا ډېره زیاته لازمي ده ځکه چې دې کې MCQs راتلی شي ستاسو نه چې کوم دی په وایوه کې هم تپوس کولی شي. لکه ما تاسو ته په د مخکیني خبرو کې په د مخکینی سلایډونو کې هم بار بار وې چې زموږ سره پوسټیریور سایډ ته د فرنټل بون چې کوم دی نو د جوینټ جوړی د پیریټل بون سره، فرنٹ سایډ ته چې کوم دی نو د سپینوئډ بون سره، ایتموئډل بون سره، د هغې نه علاوه لکریمل بون سره، نازل بون سره د دې سره میلاو وي. او دا ټوټل چې څومره د دې نورو اډوکو سره د نور بون سره دا بون میلاو دی، دا چې کوم دی نو دا اموویبل جوینټ جوړی. دا چې کوم دی نو په دې کې یو موویبل جوینټ نه راځي، دا ټوټل اموویبل جوینټ دی. مطلب کو فرض کا فرنټل بون چې کوم دی نو هغه د پیریټل بون سره کم جوینټ جوړی، هغه هم اموویبل دی، مطلب په هغې کې موومنټ نه کیږي. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو فرنټل بون چې کم انټیریور سایډ ته د نازل بون سره کم جوړی نو هغه هم اموویبل جوینټ جوړی. د زایګومیټک بون سره هم اموویبل جوینټ جوړی. د ټمپرل بون سره هم چې کوم دی نو دا د سپینوئډ بون سره چې کوم دی نو هم د اموویبل جوینټ جوړی. نو زموږ سره چې کوم په سکل کې زیات تر دې علاوه د منډیبل نه، منډیبل چې زموږ سره کم یو جوینټ جوړی، جا چې ورته ویل کېږي، جامه موږ ورته په پښتو کې چې کومه جامه وایو، نو هغه زموږ سره صرف موویبل جوینټ دی، ځکه چې صرف یو منډیبل خوځېږي زموږ په دې ټول سر کې، باقي هېڅ هم نه خوځېږي. نو دې وجې نه چې کوم دی باقي ټوټل بون د یو بل سره چې کوم جوینټ جوړی هغه اموویبل جوینټ دی. نیکسټ چې کوم زموږ سره بون دی هغه زموږ سره دی پیریټل بون. پیریټل بون په فرنټل بون پسې پوسټیریور سایډ ته د هغې سره اټیچ چې کوم دی، دا مثال دا تاسو داسې وایي لکه اوس یو پاکستان دی، موږ وایو پاکستان ته شمال ته څه دی، جنوب ته څه دی، مغرب ته څه دی، دغه شان دا هم دی. دې کې هم تاسو نه تپوس کولی شي فرنټل سایډ نه شاته څه دی، مخې ته څه دی، سایډ ته کوم بون پروت دی، نور د کوم بون سره چې کوم دی نو د جوینټ جوړی. نو کم از کم دا یاد ساتئ. نو زموږ سره د فرنټل بون چې کوم دی نو د فرنټل بون سره زموږ شا سایډ طرف ته چې کوم بون پروت دی هغې ته پیریټل بون ویل کېږي. او دا دوه دي په تعداد کې. کو تاسو فرض کړه دا ډایګرام وینئ نو دا د بره نه، دا سوپیریور ویو ده او دا لیټرل ویو ده. دې ته ویل کېږي لیټرل ویو، مطلب د سایډ نه کتل. دلته تاسو ته لیکلی شوی هم دی دا د لیټرل ویو. د سایډ نه چې کله ګورئ دې ته ویل کېږي لیټرل ویو، کله چې د بره نه ګورئ نو دې ته ویل کېږي سوپیریور ویو. کله چې د لاندې سایډ نه لکه فرض کړه تاسو اوس د دې سایډ نه د دې جامې د سایډ نه دې کوپړۍ ته ګورئ نو دې ته به ویل کېږي انپیریور ویو. نو زموږ سره چې دا کم لیټرل ویو ښکاري نو په دې کې پیریټل بون دلته تاسو ته یو ښکاري، خو کو فرض که موږ سوپیریور ویو ته مطلب دا کوپړی موږ د بره سایډ نه ګورو نو تاسو اینئ چې یو زموږ سره ښی سایډ ته یو بون دی، یو ګس سایډ ته بون دی، او دې دواړو ته ویل کېږي پیریټل بون. د دې دواړو په منځ کې چې کم سچر جوړیږي، کم جوینټ جوړیږي، هغه هم اموویبل جوینټ دی. او هغې سچر ته هغې جوینټ ته ویل کېږي سګیټل سچر. نو پیریټل بون دا الریډي چې کوم دلته ما تاسو ته وایي چې 2 in نمبر، مطلب دوه دي په تعداد کې، فارم د سایډ اینډ روپ اف د سکل. دا چې کوم دی نو د سکل چت او سایډونه جوړی، لکه فرض کړه دا سایډ شو او دا چت شو، اینې دا چت جوړی او سایډ جوړی. د هغې علاوه 2 پیریټل بونز آر جوینډ بای سګیټل سچر. دا الریډي ما تاسو ته بار بار ویلي دي. پیریټل بون ارټیکولیټ مینز جوین دواړه بون د یو بل سره میلاویږي، مطلب دواړه پیریټل بون چې کوم دی نو دا د یو بل سره میلاویږي په کرونل سچر. الریډي چې کوم دی نو پیریټل بون چې کوم دی نو دې زموږ سره د فرنټل بون سره ارټیکولیشن کوي. ارټیکولیشن مطلب میلاویدل. نو ارټیکولیشن چې کوم کوي نو هغه د کرونل سچر په ذریعه باندې کوي. پیریټل بون چې کوم دی نو پوسټیریور سایډ ته د اسیپیټل بون سره میلاویږي او په کم سچر میلاویږي؟ په لمبویډ سچر میلاویږي. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو دا پیریټل بون کو تاسو سایډ ته وګورئ، دا ټمپرل بون دی، دا پیریټل بون دی. د پیریټل بون او د ټمپرل بون په منځ کې چې کوم سچر دی ته ویل کېږي سکوامس سچر. دا سچر به خامخا یادوئ، او مطلب د کم بون په منځ کې کم سچر دی دا به یادول غواړي. دریم چې کوم دی هغه زموږ سره دی ټمپرل بون. ټمپرل بون چې کوم دی نو دا زموږ سره 2 in نمبر دی، مطلب دا هم زموږ سره دوه دي. دا پیریټل بون دی، دا ټمپرل بون دی. دا به یادوئ. د دې نومونه لازمي یادول دي: فرنټل بون، پیریټل بون، ټمپرل بون او اسیپیټل بون. سپینوئډ ایتموئډ چې کوم دی نو دا بیس اف سکل جوړوي، یا چې کوم دی سایډ ته د وینګز راوتي وي د دې سپینوئډ چې کوم دی، سپینوئډ بون چې کوم دی، سپینوئډل بون هم ورته ویل کېږي، سپینوئډ هم ورته ویل کېږي. نو ټمپرل بون چې کوم دی دا زموږ سره دوه وي، سایډونو ته پراته وي. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو ټمپرل بون د پیریټل بون سره ارټیکولیشن کوي، د